الا په بازار کې دي سونه صفاتونه کېدل دا د تمونه ما جوړ کړی دي نو څه کړم په صدر بازار کې واغښته یو اته ګورې خره نن خو نه مخ دا شي روښنی ګونټه کې کوي چې تاغه ټولی بیوټی کریم خو نه استعماله ان کریم ما اړو مګلی نه دی نو څه کار دا مې تراویو خو دا روزې مې ونی بي او دغه مې تهجد کړو نه مخ رونق مې کنه اختر وزې ته روته او دا کوم کریم دا خمال لګرولا دا باندې سپیشل روړم کراچې کې په مونږه کومډونه ته پاکو دا کوم کریم چې کومډونه باندې باتھرومونه غیا دې سو نه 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 دا لیک خلک پینې دریاب دے پدی پوری وتلی پدی چچی میں چینی شرات دی کنا نہیں کاری بل بل اغلو کنا سڑیا اغا ودر یو او سید نظر کیگی نو ولی پین نش پک سوام پیلا گوم خرچہ ولی گوم نا پیدا مزل لا خلی کنا ورزش پدی مشی لگا بکم مشی یو او ترا سراسی بی سرا روان شوی قبل کر رکشا کڑی با ز ز د سر پدی ما نظام ز خود سر سر لمن دا خلق زما خوخ ندی خو پدی د سر زم لوم دی خود دا ویم چ گوره مال ویو بریز رو پیرا کی چ خزل مبارکای کی ورکم او زرا سر دی دا پار روان موری چ ستاسو دی خبر نہ سجون نکلو کله وی انکاری وکړو کله وی اقرار وکړو کله وی درې کړه کله وی درې نکړه نو زر زم چې ما د مخ نن دا خبره وکي چې دا جنې مال راکې او کنه راکې نه نه شل زر روپې بل ورکې کنه درې زر روپې ته ساجت ته او زم ما خبره وره په پتا ولی دا سره لګې درې دا و ما زم ما لوم به اختر دی دی خو ګورم دا دې زر ولګې ډېرې پیسې ور کوم چې لګ دایې عزت سره او تخکار شمه دا څه کار کنه چې ته لار شکو کې او کو کې کینه ته نو ټکا ټکو کې ته مونږ سره مزه بد لګې کنه یاره ګوره اسنه چې خلک نه خپل بجار کا تیم سره پاره وستو زم ما خبره ته وکړې د مورید خپلار مې کوي زم ما خو له دې جون اغړومبې پړې روانه شوه د ګوره پلار استا خو د شي ژوند دی کنه کله لړو دوه ګیم لیم په ګوګلو نه پتا ما نه بتیر شو زما خو ژوند نه روان دی مال دې واده دا خبر نه به سمه کنه زما خو دې دل زما خبر اوره ان تم کو بل نه را واستې ها چې تا نن دانه سن ام توس ځوان جوړ کړی او تانه دې پرانیستې دي په پاو سره باندې به خبره کې دا خبره داسې زنی هغه خزه پښتنه خزه دا غي په خکه بس هغه مونته خکړې دي او دا به چیږي ان شاء الله هغه د سر مر نه مني خپل مانده دا زما خو خو پښتنه خزه او توبه و توبه و باسا ابل هغه عمر لور د په باغیشه کې وره د چکر لغه وراره راوستي و ماړ ما بس د موایا ما خو له خبره تاسو نه کوم دا خو ډیر به پختو خلک دی خو سره خپل پختو رانی ولې ما زه دا څه کار وکنا هغه په خوانی له کانو مشران نه د خو لاندې شو یغي باندې د رب ولر دیو دغه حیا نشته یو په ما کې دی نشته ما چې پیدن کړي وکاله یو نو ته واته پوری ځلته کې نعمت له سر په پای نه خاطر نیمه زم د پلار په مخ کې بچو خبرې نشوي بوري نشي کو دا نه کزه د څه ده ته نه یاره غوړه خبره دا چې هغه پر نه د ترغه ځوي څه دی هغه سره لته چکل لگا غلی وزم دا خبره ول مورته وکا تاسو په شرمونو به شرم خلک دي او موږ سره خاندي د ترز وی د ترز زوی مثال د روري ها دا اوس هغه وخت نه دی چې د ترز زوی مثال د روري اوس تاسو په د سوق پر ور باندې بار نه کوي د ترز وی په کې لاړې ری وګړي خبرې د ترز وی دی لګیا یې سړیم داله پوی کا خبره په ګل بدله دا کا نکړه خبره کړی دا اوس په بچا اعتبار نه کوي نه د تپ زوی نه د تلو په زوی نه د ماما په زوی حساب پیسې ټوله بدله شوې ده د موبایل زمانه را اعتبار مې اعتبار مکمل ختم دی اوس دی لا کلی ورکه ام لاشه تاسو ما اخترو بارکیل راوستي ام ما غوبل نه راوستي ام دی جوړه ته وګوره چې انت داسې سونه وای ګوره موره زره ته یو خبره کوم ته د اعتبار خبره کې چې په یو لړمون کې سره روغ لګي وای هغه نه چا نه خپلې ګده خو باري خلک دی خدا خزه د زیم سره پر خپل کا نور دي خلکو سره د سرغه مرد خپل دي سره موږ روزګار دي خلکو سره نه راوي ته په تا بچي وو کې د خبرې دون کې زړه د تجربه وکیل جوړ کړی سم زمون د کلی په لاره د دکاندار یو و مله کنه ګډان نه جوړ هغه په یو صاحب باندې دینیم ته خبرې کوي او د وک اسانه زال ساتلی دی او ګل جاجا جا خپل دي او خپل دي او صاحب مې خله خره په خپل کې د انرو خېلو د اي عزت خلک دي مره دا به غیرت خلک دې ماته مونږ کله وکول خو یو کور دا څه کې نشته دا وی پایا کار نشته ماته پته ده یک پایا کار شتا او کنيشته دې ته بخله په واکه خو دې او ته بوته باندې به حق نه یو دماغ مې وته خراب دي دماغ مې وته خراب دي راځه لاس کې راځه
راسخه خبره مکه وګوري وای مکه وای موري زما ګل زاده دی رالو غم بر سنډې می خم نه اوس چې مو کم می ګو چر می ګو نه راځه راځه خو بدن نه ناش راځه راځه خپل خلق دی مبارک شه خیر مبارک سلام علیکم سونه فری ده ټکه اره ټکه بھیا تر مبارک شه خور تر مبارک سلام چا روزي ته دا دې په دې ثقابل هم نه دا دا تر مبارک شه دغه خور کې دغه تر مبارک چکه را ده ګو بس شکر دی خیر پیتی ٹک ٹاک تا سوایا کنه څنګه اے لالا خلک روزو خراب کړی دی روزو ګډه سخت روزی دی کنه اند اخیرا جوړ پتا وندې سخت دی رښتیا سړی دم په مخ راځه انګوره کوټه لګاوړه ها کوټه کورسه نه کوټه نه کوټه دې پلاټ را کاندا اے راشه څه شو مسکانو نو کول کوټه دې درې علما تګمل مانو ته لګودره کې کرا دا په خپل خپل کې تیار نه ناس کا دا دې حاله خري الحمدلله استاد واګه دقیقه تاسې دا شکر الله سلام علیکم دې شوي یا مسعود الحمدلله خیر خو زموږ بس موږ راغلی یو موږ دا تاسو باندې کې مو کوي ها او تاسو به دا خبره سپینه کوم وای چې دا نه پاتې خبره نه دې نه بیا کله دا شوی او نو څه کار کنه او زه اختر مبارکي ده کنه نو څه کار دی ورن ما بعد راشه زونه غټه مساله نه ده او وا وا اوس اختر څنګه ته اختر په خیر سره تیر شو شوکا دې بس منګل زکه او کوم وی چې ورشو چې تاسو په خنه ته کوم څنګه حساب کتاب دی اسه ای مور باندې دا وا خړې را دی تا شی وی ته تا نو منګه مې خې باندې بچي اخنی را لمو ممټ دا حساب دا دستر را ټولې یا دي نه دا په برګ برګ واچولې زما مور دې خیر له خپل خزي ته دې خیال نه یغې ته وګور هغه نه سجو شي وی نه نه وا وا خپل دې نه را اے دا روسی سپیشن کو گونه دی نیولی دی اغل دی مو ګورا ګورا شته ګور شبا اے ملمانه دی کس کنه وړې وې دا څه ملمانه دا په خبره باندې پوی کا یو استاد الورم ماته ټیک نه کاری یو دې کور کې دا کو تری ساتلې هغه ور دل ته چکر لمړا وستي ودغه تاسو نه دا خبرې پټو ما دا پوی کا ګورې دا په خبره باندې زمون نه لګې ښا تما بس په بل باندې تور داغ لګې تاسو دا دې دې لمونه کړه سپینه ودا یو د ګورم مور نه دې خري دې داس کې ته دا اوس نه ویلو سره دې خو راواله کوزل تکینه اځه کینه با سر تکینه شابه یلا نل تکینه ګل دادا یلا پښمیا اقل خو دې ودونه نه یې څنګه ستوي؟ دا دې خپل ته خولې دي. هغه ته خواږه کینه مې تا اوټو اوټو ور سر وخت یې مخ نه لري اندل لټر کو کې دو کونه دو کونه ته سین ته دي. چې تر اته دې سره. دې مې نه راغستو او تا خو پته لګی کنه چې د لور سړی اقل یو دا پپوند کی. خو خپه کیګم او دا پپوند کی نه پپوز کی دي. ها په مدد کار کنه سړی خپل خبر کې خپل سره تاسو مې سو خبر دراز باز کو دي. صحیح ده. دراز باز خبرې خو کې قتل باشي خو ګوي. چکه ما خبر ما کړو ما خبر ده ها انت چکه ما خبر کړې کنه په خبر دی وورو لګی تر هغه په خبر دی وورو لګی قتل به شي له خو اته پدې خره د منډورانو نه خو نه روانه کړی دا نه نه دا داسې وا نه دی لکه چې مخکې په شان دی الحمدلله مونږه خشته ساتو خلشي پکو وته غوړو نه ته به کو د مالټو پټرک چاټر پال راخلې نه دا چې سارا غرما بوتاو کیږي اوسه کې خپل خبر دا څنګه ځینځ نه لې کړه بيماري د بيماري نه څنګه ټیږي چې سیمي بيماري پکې نه کړه هغه نه ټیږي دې مسکان تا وګوره بیمار نه دا دا به موږ سیوانو مالټی کې لیکو یو رسو یم نو وای څو یم یو دا بیا غږ نه ګوره دا کوتري سره دا سړی لري کبارې کوي دا چې په کوم راځنګي وای زه به دا نو کوم ورو تاسو کبلای جن کوي دی مالټی بلای واره دا کوم تعالی کمراتي په ګوډه کې درکړي دا باټ دې هرا موږ شو زه لګي یې بدل نه سړی لري کبچې ګمو ای ضرورت ولا تا چې تا غری به خان اور دلته بلاجی نه کوي ګرځي دې کې به یو راکا به دا نه کوم ای و چې څه سره منډه تا غي څه قسم ته ته څه کې نه دا نه سر پور منډه
نو بد دا پکوس خو غول کې بد دا استاد لور به مات نستاسو د مخامخي ستو د خزي د مخامخي دی وای چې ته زما خوخي علي بز من د زینه زو د څه من نه زو ټیک ټا تمام یم بر سره کټه پکار د ما پلار کندې راغ بجا باغې لو ها دوسا کا جواب کړه ورګه جواب تمہارا واستیم نه ما ویل کا د اوتې بوت نه په ادب کې په عزت کې بناته فل له بشکره نه نو تل صبر رالي نو خبره دې سم نه کړه زکه رس زنه علامه ینو نه یو ځن کله و غوښوا کله و ونه شو نن زما د مخې د خبره ختمه کوي سره نه یار خو پخته کې اوسګار نه کنه دې څنګه اوسګار دی هلته چې کوم دی مونږ په دکان کې څلور پنځه مزدوران کې نولې دي او دې ته پتا دی کې نو تختې دی لاره دې خپل کوټه برابر کړی څنګه مخ کې دوی دونه ځان له ډاټ ته برابر کړی نه نه یو ها راشه دا زماره مخ نه لري کا بابا دا شعر څو دی دا لري کا زماره مخ دې بد می بده ستاسو لري دا ورزور لک زخر ورونه دې ورته ګور سوارو کا لاله خپل ټټ ټټ زما کو دې زما کې دی وا ما ځکه نه سي دریا زما رخصه کې په کورسه دې پدې لالا وا دا وا دا کې پر دوزه نه نه پسې چې زه خبر سي دا سي کوم کنه دغه خبره د رښتیا ده بالکل ندا سکار دي چې ماري خپل نوسی ته غوي و ها بعض راهم سره میاشتو ده ها هل دي زما دي ګور چې کومه ده پوره خطر باشره در د نو د ضرور منی نه د پلار منی نه د خاون منی زه خدای سره شم کولی کنه چې خپل نوسی پرې ده ما او استاد وی درکم ټیک ته استاد وی خسته دي ځوان دي حق سبداري ولا کنه شم کولی حال ججلا سداواله حان کونا والے لوٹی والے پیالے والے پکباڑے والے خرس کے سوچب کباڑوں نے خرس کے تیمار خرس کے بوتلے خرس کے اڈو کے خرس کے والے لوخی والے لوخی ایم یا نائلا پراتو جا لکی نا سرشتا یرا خور اشتا نا سرا دا سکے دل تا کی وہی بھی دل تا سکے او دا ته د کمال حاصله راوړي ما هو لا لخر ولا غشري د کبال کار به شروع کړی ودی کته نو چې دا د عزت کار دی د وخت نه کو کنه ها نو د منګ مجال سوچ ته ته منګ ستغه سپوري به او غلاګانې به د کولې دا څه کار دی ورګه دا را توایا چې دا د انجنیر کالی په پیسو واغشت نه خدای دې کې ځاګه په کالو په پیسو ځان لخر ولا لالم دا خو ته نو کارخانو ته الته کې مینه شکولا بس یو خپل غونډه کې زنانه رااله موټر راته درو ما ته وی دا ته سکه وی ځان په نشو کې اخته کړې ناغه مال راکړ 50000 روپے وی په باندې ځان له مزدوري کوا بس الته کې یو کبالو غل اور ما ماته وی ویلو کنه الته ما شپکولا بس هغه له لخر ولا واغشت ایو خبره ته وکیلې کتا تا رنگوس خلوی کنه یو نو ستا خبره به منلی وایو ستا تا غره سره نس خلوی یو او نه تا نه تا دا رنگوس کوي نو ټیک شو کنه زمو ته انګور نه ما لوچ نه استم دې زمو ته نه استم زه غی ته نیم نه سو نه دا غی کړی نه استم مو لا غی را کړی دا شنو کسانو مخکې د قانون مطابق یو کار بس تا ذکر وکړه چې غی دا کړی دا په تا درنه کې دې ګوسه کې دې وګرځي بلې پیدا کیدله نه مون په یا به کور کې خوري اخیدل درکی یا به ترول بلې اخیدل قال غلی شی بلاره تا ته من بابا ته مولا شه د شکارو کا ګوره د خپل خرط ده خبر کوم دغه کني خیر ده ګوره دغه زما ډیره خو خده خو کني دا بل شي کور کې ګرځي دا برګي جامې شي چولي ګوره د خرا لره کا بیا کو ده دی ګونیا دی واسا ګونیا دی ګونیا دی ګونیا دی راغه خو غټ پټ خاون دی دا ته وي دا نه دانې زوی دی پخره دی مولا اخته کا نه زوی دی جز ماشاءالله ماشاءالله دانی ساتلې دې مثال خسته ده ولې هاو کړه په موږ تا ګوره نه نه منګم خدا یې عزت خلک دی هغه څه ګپ لګو یا څه ګپ لګو نه نو ګپ لګي ګوره خپلې له ګوار وتا کیری تا ته ما ویلو د لینکونو داګي چې بکواس پنه کوي ها ترو داس کنه دا څه کار دی کنه ګلزادہ ما تاسو په لار شي کنه او خدای اخترو شو او بیا به کوم څور دې بعد راشي او چې کله نه ټای خو دا نو بیا به کیدو زمانه دا ته ما در لور راولې چې ستاده مخامخې ما ته وایي چې زه تا کومه راشه ترته زما یې لورو ولې مورې شي تاسو لار شي او زه یو را دې کې مورې دا خبره نن صفاقه ګورې دې نه زم درې دې دې اوه ما په دې ټیل فون زده ته ورشه درې فون نه راکا دلته دې خبره فون ته پسې کما شي کوټې مې نه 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 ما خو زه راکې نه خبره مور خو سره دې کې دلته کېنه دلته کېنه دې صفا صفا خبره ها یم لورې ته زما خبره مانی یو بس کو زما مانی کو ستا مانی نه ته زما خبره مانی کني مې ما ته صفا خبره وکړه او څه خبره مانه دا ما خبره مانی املوري ته چې کنه ما په حق روز باندې دی خلکو لور کړی ته دې سړی خزه او دارې خواخه دا دارې سخر نه خو دې دې نه کی ولا څه کوته سو وای به چې شابه بیا به کوته پرې دم غوري خو خلې وکړي ها دا بل دا دې دا دې خپل نه دا دارې شروع کړه به چې زه اورم ته کولای شه بابا کنه مور زه هم خوخي به مینا
بچی اب زما خلو نه غورځه او زم زما نه دان خو خدي ولي کته پس نه خچل نه هغه چل نه ماته وې لیس ورځي ما کار کنه زبل خبر د جنې پوي کوم نه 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 کپرونه په نه جات کوم یو کوم نه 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 او کاکا تیار کا دره خراب کو او ای غور داس کټ نه سره اور لګه کین راځه تاسو کنه بارو دې ته تاو تاو نه بارو خو دې شته چې کپرونه باندې جامونه جوړ کوم ګوري تاسو ته موږ دې به غیرت خلک کار دا و چې دا کوم پلان کوم او دا کوم بابا ګوري خبر ہو گزارا لا بخیر کی کنا زے ما پوا کا خلی پوا تو منگا یو کنا خبر نہ کی بس خبر ورا نہ کی لا ما ناسی دا ویم کینچ دے نہ بے پختو کا دا ہا نہ بے پختو ہوتے زکے چرا غلی کندا خما گوی مخ کی نو خپل نو سی دا ویلا کنا نو بس با کمره نه ورس پدې کمره کې څه جنت دی پوری امدا عزت ډیر د ګورې ډیر نشایو مې مردا ستا کوز مې ستا خلی ته ګورې د ما په کیسه کار دی ویلیو ویلیو کله نه شو نه بیا ورونی سم کنه ول دې کتل چې د عزت کار دی شروع کړې دي نو مخ کې لګرانا مراغلې دا او غلاګانې په خې پری خې کله نه کله کې نه بچی دا چې بيدای یو شی نیم پروت کنه چې ټیم شو لوټا شو بالټه مالټه شو بس کبال لړ سره دی کرا واچو ها ابي زاي ادرا توه كان يا مغلول مسينجر غورغورا اغا اق بي غورنا وترنن ودي پوری شورو دسا ام قد كالي بي غور بكي گما استاد مو پلر کور چي دي کنا دا د سپک د خلک کي سپکو کي جي کم دي غجيني امر کلا نو بدا ق بي غور نو خواوي کي سپک دت نو پته تا کل پیسي والي د کالي کنا ناغ سپک دت شو پیسي کله چي لور خور نت داس وا نو کي کنا مسبا ولا غا سپر کو بي بي غور مست ما ته دوه يا کنا مم جبا خودی مقاله پر شپک میاشت ما تاسو نه بارته کی او تاسو نه کوم نه نه لغه جوړ نه خلی خو غره مم مقه زناوریه خدا را تو سوایا چې اوس روانه کوم خو څه تر روانه روانه مور کوم بارکه لز مارونداریانو لمه زم پلار لمه زم رونو لمه زم راځه کنه ته سکه بیا راځه خو کرا نه وردم رو کې خو دې پیس مګډه کی هل ته خو چې ورشه ته شبي زتی دا وکړه نو اوس پر بی عزتی نه کی چستا دا کاروبار ویني نو په عزت په نظر برته ګوري او ستا څه خیال لیک چې تا خر اور ریڑا واغشت نو د یو په جبچو سر بز سکو نو په وی باندې سکو بس تا دو خاص مات سپک د قتل نه مې بس ساته ها بس ته پیګه واغ بچی دی پیګه خله خدای شته ستا زو د کړي نه چې تلم کرا نیره به دې مخ ملګه وخونی ولا وګوره دا سه کپلې ما چې تا چو دی دا سه ماسکټ ما چې تا چو دی نو تا خو ته بس د کور نه پټول او سبا دخل کو نه پټول نه پنه شو به ورکول بده تسپه کې خلی دې ستا زو بده غلا نه رازا تاسو به اوسو خبرې نورم دی رازا برګي اختر دی مبارکي له برشه کی دي چې ما پټ کی رازا ته ته مخ کی شه تا خو بس پرې درو ته له مشري در کوم مخ کی ځه صحیح ده ځه دا ونده که درجه ما ته ده در کړه ده مخ کی ځه مال دې نه بارا کړې په چوست سر کړلې لرول کنه او سړی شوې نو ساته خدا خدا کاری او سکر سکر کاری او رندار ته ځکه نه بس سر مخ خراب وګړي بیا په ملاله کې پرې دم خاندانی خلق خو کرو مراغلی داخره چه اللہ نن پا مقره وستما تا
ترى زين نو خبا كي جما كنا خستا د پلار کور د خدوم رس پک دتی تو تا غوري يا الله زماري پتو بو تو بي اچ ور را دا زانه سم دا پی ڈی اے ڈبی جوړی کړي پلک الله الله لا لا وکرا سوکرا گلی دي وای دا کټمل غون ته پوزا دي نیو نو ته به چا ته پمخ باندې کټمل کی نور وعليكم السلام الله نه نه ستون بار سره الله مبارک اختر دی مبارک چه السلام علیکم دا څه کې خوش زنانه ما دا څه کوي دا زنانه ته په خو دې ما ورو ګګرا دا ځه خره ګا خور چې ګیرو برت کوي حق شي دا نه جوړ شي دا ته اندرو ته خال دا اندرو خان غند یو دا دې کنه خدای را توځ دا دې کم نه کې پیدا کو دا مې کم نه دوه الحمدلله دې عزت مزدوري شروع کړه دا پار هر ګاډي باندې کا بار خرسي خوي اگر چې زت لمه هغه چراغ سپتال منشاتو کې دیو څنګه دا ال تکرم دوه په خور په کارخانه کوما پسل تر ته موټر دې دوه ځانانه تر کوش و 5000 روپیا راکلو خرو لړه مې په واغشته ما لاره ته وای کنه دا نن بیا سل راغلی را ول سل راغلی ما سل راغلی ستا پکې اوسه کار دی ول دا نن بیر راغلی د غستل قانون ول دا سی عزت ور کو دا عزت ول ډیر د وته بیر نه شي ته نه زون انګریزا مې په عزت ته بنا سی دا ته د کټره اپاشه روکش شه دې زما ځیل راکړې سی کټره دبي او کدی په سره علی کړي نو خبر درلې کټره چی لې یو ول پله به زوار کو دا څه خو می ونه کی ته چې د ما ځیل راکړې دا غي چې د ما ځیل دا د ما ځیل ته منلی دا راکړې ستا غزان ګوز ویل چې مخبل لور غار کړې ګوره ګړاوې خلیبم خوږیږي ها ته وګوري دا نه دا میدان واچو دا واچو ساس واسکټ واچو همدا څه کار دی خوره